بتاب صاحب د غزل نه مخکې یو دوه شعر دي چې ګل او میخکې ساتم جیب کې. بتاب صاحب چادرې ډالۍ وي جی جی ګل او میخکې ساتم جیب کې ستا د لاس بنګړی ساتم جیب کې د بازو ته هسې ځان ساده کړم دا بازي نیم سړی ساتم جیب کې. واه بیا یې ووایه ډېر ښه ډېر مننه. د بازو ته هسې ځان ساده کړم دا بازي نیم سړی ساتم جیب کې. کلام دی چې د جانان د کوڅې سپی شي سړی چې د جانان د کوڅې سپی شي سړی مرتبه عمومي سړی شي سړی. ډېر ښه څنګه پردي خلک راغاړي باسي څنګه د خپلو نه پردی شي سړی. ډېر ښه شعر مننه. ډېر ښه شعر دی. څنګه پردي خلک راغاړي باسي څنګه د خپلو نه پردی شي سړی. هسې نو دا منظر کشي به سوي چې ستا په لاسو کې بنګړی شي سړی. دا شعر هم بیا وایي. مننه. هسې نو دا منظر کشي به سوي چې ستا په لاسو کې بنګړی شي سړی. څوک یې په خپله نامه هم نستایي محبت نوم ورکړي لالی شي سړی. واه واه ډېر ښه دی. څوک یې په خپله نامه هم نستایي محبت نوم ورکړي لالی شي سړی. که یې زرهاوي ویر کوونکي اوښکي تا ته چې وګوري مسکی شي سړی. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. ستا خاموشي د سړي ساه وباسي ستا په خبرو راژوندی شي سړی. ډېر ښکلی. مننه. ستا خاموشي د سړي ساه وباسي ستا په خبرو راژوندی شي سړی. تا ته به څنګه سپېلنی شي سړی ستا نه به څه رنګه لوګی شي سړی. ډېر مزېدار ډېر تا ته به څنګه سپېلنی شي سړی ستا نه به څه رنګه لوګی شي سړی. دلته زما بې وسي دومره ده چې دلته د ځان نه راته خدای شي سړی. واه واه ډېر ښه دا شعر بیا وایي. مننه. دلته زما بې وسي دومره ده چې دلته د ځان نه راته خدای شي سړی. زه عنایت رقیب نه منمه زه به سړی شم خو کدی شي سړی. واه ډېر ښکلی ډېره زیاته مننه.